سلامونه علیکم خلکو هرکلی کوم هیله لرم چې روغ جوړ خوشحاله اوسئ له ما سره داسې یو شخصیت دی چې تل په لوبو کې سره اخلي او د یو لوبې هم داسې کومه لوبه نه ده چې دا ورته نه وي تللی نو دوی ته هم ښه راغلاست تاسو ته ټول د کرکټ بابا وایي دا څه وجه ده چې تاسو د کرکټ بابا وایي ټول خلک موږ شل کاله کېږي چې اول ټیم غونډه د امارات سره غواړی موږ چې د افغانستان ټیم سپورټ کړی دی هله تر دغه حد شل کاله کېږي موږ د اول ټیم کې د نسیم دانش په وخت کې د بابا لقب ورکړی چې د افغانستان ټیم سپورټ کوو په هر ځای کې موږ د درې رنګه بیرغ رپولی دی ځینې د بابا لقب ورکړی د افغانستان په سطح بابا لقب بابا دا راته ووایي چې تر څو د څو هېوادونو ته سفر کړی دی او زیاتره په کوم ولایت کې کوم ولایت کې او کوم خلکو ته زیات مینه لري موږ ډېر سفرونه کړي دي هندوستان ته څو سفرونه کړي دوه درې سفرونه هندوستان ته کړي دي اماراتو ته مو ډېر کړي دي او په داخل کې موږ کړي په داخل کې د خوست ته چې موږ خوست خلک بیا ډېر دي د کرکټ د لوبو خوست د ننګرهار خلک بیا ډېر مینه وکړي د ټول افغانستان خلک مینه وکړي په اکثره وخت کې دی بیا ډېر ژوندی بڼه په هر ځای کې موږ مرکې کې د خوست نه پرون زرغون تلویزیون والا روغلي دلته موږ مرکې کړی چې د خوست خلک بیا د ورزش سره ډېر مینه لري او د ننګرهار خلک د افغانستان خلک ټول لري خو چې دي چې امن نشته چې امن وي ټول خلک د افغانستان بهر ولایت ته ځو او کندوز ته ځو کندهار ته ځو او مزار ته ځو هر ځای ته ځو موږ د خپل ټیمونه سپورټ کوو هر ځای کې داخلي وي که خارجي لوبې د خپل د کرکټ لوبې ننداره کوو او د رنګ بیرغ هر شی ته کوي سربیره پر دې چې په افغانستان کې هم لوبغاړي زیات دي د افغانستان نه بهر کوم داسې لوبغاړی دی چې د هغې سره ډېر مینه لري موږ په اماراتو کې او په هندوستان کې بیا موږ ډېر لوبې غلط کړي دي دغه تشویق کړي مې کوم ټیم تشویق دی ملي ټیم هغه په هندوستان کې ډېر خوان کوي او ډېر خلک ورته راځي او ډېر خلک هغه ځای کې دي د هندوستان خلک چې دي موږ د رشید خان دی نبي جان دی دغه سره ډېره داسې ټول ماشومان ښځې نه ټولې پېژني نو هغه د افغانستان سره ډېره مینه لري د هندوستان کې چې میدانونو کې موږ هغه ځای کې ډېر خلک دي دسمي وایي نبي رشید او د ټول د افغانستان زنده باد افغانستان موږ دې د مشرانو ماسک کې ولې वो बताएं कि बात करेगा इधर से अफगानिस्तान जिंदाबाद बात करेगा इधर खड़ा है बात नहीं करेगा मैं दूसरा जगह जाएगा वो बोलता है वो वो बोले 10 साल बस रही है अफगानिस्तान जिंदाबाद 10 रबी वाले रशीद खान जिंदाबाद नबी जिंदाबाद अफगानिस्तान जिंदाबाद इन दोनों पता अफगानिस्tan जिंदाबाद नारे वाले بابا یو څه ته چې څه ډېره توجه کوم تاسو سره همیشه دا بیرغ وي او په هېڅ ځای کې مو له یاده نه وځي دې بیرغ سره هم سخته مینه لرئ د افغانستان موږ ټول نړۍ موږ دا پېژني موږ چې موږ څومره لوبغاړي دي لوبغاړي موږ ډېر رسنۍ پوښتنې کوي په خارج کې او په داخل کې موږ اول قدم کې شي دي په زړه کې موږ نه ننګرهار نه پکتیا او نه کندهار او نه هرات یو افغانستان او په دویم قدم کې معرف ته په دریم قدم کې ورزش ته کوو او ملي بیرغ موږ نړیوال خلک په دا پېژني چې د افغانستان کوم ځای کې غونډې وي کوم ځای کې لوی دي د افغانستان بیرغ یې په چوکۍ کې تدرولی چې د افغانستان دغه د افغانستان هویت د افغانستان د رنګ بیرغ د خلک پیژني او هر ځای کې موږ د رنګ بیرغ پیژني چې په نړۍ کې د افغانستان بیرغ دی او مینه ورسره انشاءالله موږ په دې خاطر د افغانستان بیرغ سره مینه لرو بابا یو پوښتنه بله هم لرم دا چې کرکټ فرض مثال زموږ لوبغاړي وګټي نو خلک د زیات خوشحالۍ د لاسه سرودونو کې ډزې کوي چې دا هغه کسانو ته زیات زموږ هېوادوالو ته هم ضرر لري نو تاسو هغوی کسانو ته څه پیغام لرئ موږ دا پیغام نه موږ بار بار لیدلي یو دا نه دي بار بار مې لیدلي چې تاسې کوئ صدقه چې موږ کومې لوبې ګټو یا یې بیه کوو تاسې بعضې خبرې ما کوئ یا یې وګټو تاسې ډزونه ما کوئ او صدقې وباسئ خیراتونه ورکوئ د افغانستان خلک غریبان دي د افغانستان خلکو دوا لا په قبلوي هغه خارجان چې دي هغه موږ ته خدای پاک شرموي خو موږ په دې خاطر وایو خلکونو ته وایو چې تاسې ډزونه ما کوئ او صدقې وباسئ او خیراتونه کوئ د ټولو د پیغام دی یو په فیسبوک کې بعضې خبرې ما لیکئ په لوبغاړو چې د افغانستان ټول د نړۍ کسي ټول دغه فیسبوک ته کسي او واتساپ کې کسي په هر حال کې ګوري دا لوبې چې څوک دی هغه کېږي بعد رد یایي هغه ټول خلک کسي خارجیان بیا په پښتو په انګریزي ترجمه کوي او موږ ته ډېره بعده خطره لري چې باید چې موږ د چا شکایت ورکړو د افغانستان هر لوبغاړی او د رنګ بیرغ او د هر غره او د سیمې او ټول عزت وکړو ټول په ښه سترګه وګورو د افغانستان ګرانو قدرمنو لیدونکو له موږ سره پاتې شئ له نورو لوبغاړو سره هم مرکه کوو خپرونه تر پای پورې وګورئ له خپرونې څخه خوند او ژوندي اوسئ تاسې او ډېره مننه درکوو یو جهان مننه او ژوندي اوسئ هر کله راشئ خدای مو راوله د امن په کور کې خدای راوله چې امن وي او سوله وي خدای مو ژوندي ته ده ژوندي اوسئ
کې دې ته خرابه وړم سر کې پوښتنه کوم چې څومره وخت کېږي چې ملي لوبډلې سره کار کوئ او خوښ یاست که نه او تاسو ته معلومه شته ښه صحیح ده زه ته تقریبا په 2011 کې ملي ټیم ته راغلم او له اوسه پورې ملي ټیم ښه اوس هم په شپږیزه کې لوبېږئ آیا خوښ یاست د خپل لیګ د خوند اخلو او خصوصا زیات ځوانان چې دي موږ سره لوبېږي موږ زده کوي زه په مخه اوس چې کوم ټیم کې لوبېږئ له هغوی سره دوستانو سره خوښ یې او که نه یې بالکل څنګه چې دا موږ سره اکثره پخواني لوبغاړي د ملي ټیم والا نو شهزاد ده شاپور ده حشمت شهیدي ده نجیب ترکی ده نو موږ ډېر ښه کمبینیشن جوړ شوی ده موږ یو بل سره پېژنو خبره سره او نوي ځوانان چې دي موږ سره ډېر ښه دي ماشاءالله نو ډېر ښه کمبینیشن جوړ شوی ده انشاءالله موږ مبسوط په دې دومره موده کې مو په کرکټ کې کار کړی نو طبعا عموما له دوستانو سره ملګرو سره یو جالبه خاطره لرئ نو یو کوچنۍ غوندې جالبه خاطره مو زموږ سره شریکه کړئ چې دومره وخت کرکټ کې یعنې تاسو اتفاق ستاسو هغه خاطره ساتلې والله داسې غونډه کیسه ده دومره وخت تېر شو لکه به یادېږي داسې کومه جالبه خو او داسې نه ده خو موږ اکثره چې زه او شهزاد او شاپور زادران دا موږ چې یو ځای وو نو ډېرې ټوکې خبرې کوو ډېر مجلس ګرموو پرشتان وایو په هلکانو نو دا ښه موږ د ژوند کې دا ښه موږ خپل لایف کې دا نور داسې خاص کیسه نه ده په ذهن کې طبعا په ټیم کې ډېر داسې کسان دي ملي لوبډلې کې غوره تاسو ملګرتیا لرئ او دوستي او امید زیات دی او ټولو نه زیاته ښه زما ملګرتیا چې دی شاپور زادران سره ده او څنګه چې دی اکثر زه یوه ټوکه کوم او مجلس کوم او نور چې دی نورو سره هم ټوک فري یم خو زیاتره شاپور سره تاسو زیاتره د بال سره مینه لرئ د بیټینګ سره هم مینه لرئ بیټینګ چې چېرته زموږ کم لاپ شي مینهوالو ته د څه پیغام لرئ بس مینهوالو ته وایم چې ماته دواګانې وکړي او که خیر یې و سپورټ وکړي او زه د دې سره یم همیشه او چې ما سپورټ کوي او زه به دې ته فالو کوم مننه چې دې ته وخت راکړئ چې موږ تاسو سره مرسته وکړو